جناب چیلبل رالو دا ما خیال دی چې بس دی دا هغه چې دی که نه بالکل یون هوټو چې دی رو رسید ښکاري نه لږ به داسې شو همدغه بره 1.5 چې دی یو مخکې بل ځای دی یاره بس پرې وکړو جی دې پسې راغلو ها جی لږ به ور مخکې شو چې نظاره خو یې وکړو واو ښه دا وګوره نو وا سبحان الله دا وګوره دا ګیر چاپېره ځنګلې او منځ کې ښایسته جی نو بیا اوس وایه واو سبحان الله ډېر ښایسته سا یو نیم کیلومیټر یاره نور خو رانه تګ نه کیږي بس دی درې نیم کیلومیټر هغه جیل نه صرف په دې جیل پسې په ځنګل کې راغلم نو درې نیم کیلومیټره چې وي نو دا به وي تقریبا څلور خو به وي ځکه چې اوړه او دا غټ جیل دی دا وګوره